محمد جانه نن مې یو خبره را په زړه شو. بیا د کوم شوم فکر سرته راغلی دی چې داسې په عاجزۍ سره پوښتنه کوي؟ طارقه یو خو ستا د لاسه تنګ یم. ما له محمد پوښتنه کوله چې څنګه کولی شي دومره ښه درس ووایي. حمزه جانه دا کار ډېر ساده او اسانه دی. زه یو مهالویش لرم. کله چې سبا هماغه مضمون لرو زه نوی درس یو ځل له مخکې وایم. سلامونه ګرانو زده کوونکو. محمد جانه ستاسو خبرې مې واورېدلې چې د مهالویش په اړه مو کولې. تاسو هر یو باید ځان ته یو مهالویش ولرئ تر څو د هغه په اساس وکولی شئ چې خپل درسونه او خپل کارونه تنظیم کړئ. سلام قدرمنو لیدونکو، تاسو هم د 10م ټولګي د کیمیا ښوونیزې خپرونې ته په خیر راغلی. راځئ چې وګورو چې د نن ورځې په درس کې کوم موضوعات لرو. د درس عنوان حقیقي ګازونه. د زده کړې موخې: زده کوونکي به د درس تر پای وکولای شي چې د حقیقي ګازونو مهمې ځانګړنې تشریح کړي، د حقیقي او ایډیال ګازونو ترمنځ مهم توپیرونه بیان کړي، د حقیقي ګازونو د حالت معادله د ایډیال ګازونو د حالت له معادلې سره پرتله کړي. ښه نو زده کوونکو، مخکې له دې چې درس پیل کړو زه له تاسو یو پوښتنه لرم. د ایډیال ګاز ځانګړنې د چا په یاد دي؟ او معلم صاحب. طارق جانه ته یې راته ووایه. معلم صاحب، د تیر درس مې په یاد دي. ایډیال هغه ګازونه دي چې د مالیکولونو ترمنځ یې متقابل عمل او شتون ونه لري. آفرین طارق جانه. محمد جانه ته څه نظر لرې؟ معلم صاحب، زما په نظر چې په ایډیال ګازونو کې د مالیکولونو په واسطه نیول شوی حجم د ټول لوښي د نیول شوي حجم په پرتله کم دی. په همدې دلیل ورڅخه صرف نظر کیږي. مننه محمد جانه. زموږ تاسو د نن ورځې درس حقیقي ګازونه دي او هیر مو نشي هغه شرایط چې ایډیال ګازونه یې لري حقیقي ګازونه یې نه لري. نو ویلی شو هغه ګازونه چې د بایل، ماریوت، ګیلوسک او چارلس له قوانینو څخه پیروي کوي ایډیال ګازونه دي، او کوم چې له دغه قوانینو څخه پیروي نه کوي حقیقي ګازونه دي. راځئ چې د حقیقي یا غیر کامل ګازونو په اړه معلوماتي ټولګه په ګډه وګورو. حقیقي ګازونه. حقیقي ګاز هغه ګاز ته ویل کیږي چې چلن یې د ایډیال ګاز په څیر نه دی او لاندې ځانګړتیاوې لري. د بایل، ماریوت، چارلس او ګیلوسک له قوانینو پیروي نه کوي. د مالیکولونو ترمنځ یې د جاذبې او دافعې قواوې شتون لري. په لوړ فشار کې یې د مالیکولونو ترمنځ واټن کمیږي چې له امله یې د جاذبې قواوې ډیریږي او د حقیقي ګاز چلن ښکاره کوي. حقیقي ګازونه د ذرو د حجم او همدارنګه د ذرو ترمنځ د دافعې او جاذبې قواو لرلو له امله د ایډیال ګازونو د حالت له معادلې یعنې پی ضرب وي مساوي انرژي څخه پیروي نه کوي. معلم صاحب، دا حقیقي ګازونه هم د طارق په شان دي. حمزه جانه له شوخیو دې لاس نه اخلي که څنګه؟ معلم صاحب، دا نو په دې معنا چې حقیقي ګازونه له کوم قانون مانون نه پیروي نه کوي. طارق هم همداسې دی. زما او د محمد د قانون څخه پیروي نه کوي. ستا او د محمد له کوم قانون نه پیروي وکړو؟ طارق جانه مه غوسه کېږه. همدا قانون چې ما او محمد ونه ځوروي. دا ټول قوانین تا خپل ځان ته جوړ کړي، ته باید طارق ونه ځوروې. هیر مو نشي زده کوونکو چې د حقیقي ګاز چلن ته په کتو سره د حقیقي ګاز او ایډیال ګازونو ترمنځ ډیر توپیرونه شتون لري. سکرین ته پام وکړئ، دلته د حقیقي او ایډیال ګازونو ترمنځ توپیرونه ګورو. د ایډیال ګازونو او حقیقي ګازونو ترمنځ توپیر په لاندې ډول دی. اول، ایډیال ګازونه هغه ګازونه دي چې د ټکر په وخت کې د ذرو ترمنځ د جاذبې او دافعې او همدارنګه د ګاز د ذرو حجم په پام کې نه نیول کیږي او یوازې له پی ضرب وي مساوي انرژي معادلې څخه پیروي کوي. دوهم، حقیقي ګازونه هغه ګازونه دي چې د ګاز د ذرو ترمنځ د جاذبې او دافعې قواوې او همدارنګه د ګاز د ذرو حجم په پام کې نیول کیږي. په پایله کې حقیقي ګازونه د ایډیال ګازونو د حالت له معادلې څخه پی ضرب وي مساوي انرژي څخه پیروي نه کوي. دریم، ګازونه په کمه تودوخه او لوړ فشار یعنې چې د مالیکولونو ترمنځ د حرکي انرژۍ د کمیدو
او د دوی ترمنځ د جاذبې قوې د ډیریدو لامل کیږي چې د حقیقي ګازونو چلند ښکاره کوي. څلورم، د ایډیال ګازونو د انقباض فاکتور زائد مساوي یو دی په داسې حال کې چې د حقیقي ګازونو لپاره یې اندازه زائد لوی له یو یا زائد کوچنی له یو وي. اوس پوه شوئ چې د حقیقي او ایډیال ګازونو ترمنځ توپیر څه دی؟ او معلم صاحب پوه شو. که مو خوښه وي زده کوونکو په دې برخه کې به یوه لنډه دمه واخلو. قدرمنو لیدونکو تاسو هم چیرته مه ځئ، بیرته ژر راګرځو، زموږ سره پاتې شئ. قدرمنو لیدونکو د خپرونې دوام ته ښه راغلاست. په تېره برخه کې مو د حقیقي یا غیر کامل ګازونو او همدارنګه د حقیقي او ایډیال ګازونو په توپیرونو خبرې درلودې. اوس د ایډیال ګازونو د حالت معادلې په اړه لولو. څوک ویلی شي زده کوونکو چې د ایډیال ګازونو د حالت معادله څنګه ده؟ معلم صاحب د ایډیال ګازونو معادله عبارت ده له پی ضرب د وي مساوي ان آر ټي څخه. آفرین محمد جانه. ښه نو زده کوونکو اوس به تاسو ته زه د ایډیال ګازونو د حالت معادله یو ځلې بیا تشریح کړم. که څه هم دغه معادله موږ تاسو په تېرو درسونو کې په تفصیل سره تشریح کړې ده. هغه ریاضیکي معادله چې فشار، حجم، د تودوخې درجه او د یو ګاز د مولونو شمیر څرګندوي، د ایډیال ګاز د حالت د معادلې په نوم یادیږي. خو د ایډیال ګازونو د حالت معادله د حقیقي ګازونو په اړه څه نشي بیانولی. ښه نو زده کوونکو که کومه پوښتنه نه لرئ چې خپل درس ته دوام ورکړو. نه معلم صاحب نه لرو. ډېر ښه. اوس هم د حقیقي ګازونو د حالت د معادلې په اړه بحث کوو. تاسو سکرین ته پام وکړئ، په دې اړه لا ډېر معلومات چمتو شوي دي. د حقیقي ګازونو د حالت معادله. د حقیقي ګازونو د چلند د بیانولو لپاره د حالت ډېرې معادلې وړاندیز شوي دي. له دغو معادلو څخه یو یې د واندروالز د معادلې حالت دی. دا معادله په 1893 میلادي کال کې د واندروالز لخوا وړاندیز شوه. زده کوونکو په دې معادله کې د یو مول حقیقي ګاز لپاره د ګاز د اصلي حجم او فشار په نظر کې نیولو سره د ګاز د ذرو حجم او د مالیکولونو ترمنځ د جاذبې او دافعې قواوې محاسبه کیږي. معلم صاحب په دې معادله کې مونږ ته ا او بي څه ښیي؟ حمزه جانه، په دې معادله کې ا او بي د واندروالز ثابتونه یا ضرایب دي چې ا د مالیکولونو ترمنځ د جاذبې قوې شدت او بي د ګاز د مالیکولونو په واسطه نیول شوی حجم دی. دا دواړه د هر ګاز مهمې ځانګړنې دي. ګرانو زده کوونکو، د حقیقي ګازونو د حالت معادله د ایډیال ګازونو د حالت معادلې خواته تقرب کولی شي. هغه څنګه معلم صاحب؟ طارق جانه درته تشریح کوم یې. تاسو سکرین ته متوجه اوسئ. په دې فرمول کې پی فشار، ا او بي د واندروالز ثابتونه یا ضرایب چې د تجربې په واسطه د هر ګاز لپاره پیدا شوي دي. ان د ګاز د مولونو شمیر، وی هم د ګازونو حجم، آر د ګازونو عمومي ثابت او ټي هم د تودوخې درجه ده. کله چې د ګاز کثافت ډیر کم وي او د ګاز حجم ډیر وي او کولی شو د بي ګاز د مالیکولونو د اصلي اندازې اغیزه د وي ګاز د کلي حجم په پرتله په لږه اندازه په نظر کې ونیسو چې کولی شو ورڅخه صرف نظر وکړو. همدارنګه د ګاز د مالیکولونو ترمنځ د جاذبې قوه چې په ا پر وي مربع شکل سره ښودل کیږي په دې شرایطو کې تقریبا کوچنی او صفر فرض کیږي. نو کولی شو چې داسې ولیکو ا پر وي مربع مساوي صفر.
او وروسته د A پر V مربع قیمتونو له وضع کولو څخه وروسته لیکلی شو چې P جمع A N مربع پر V مربع مساوي کیږي د P سره. په دې حالت کې د وانډروالز معادله په تقریبي ډول د ایډیال ګازونو د حالت د معادلې په څیر ترلاسه کیږي او کولی شو چې داسې ولیکو P ضرب د V مساوي NRT. یعنی ویلی شو چې د حقیقي ګازونو د حالت معادله د ایډیال ګازونو د حالت معادلې ته ورته ده. طارق جانه اوس پوه شوې؟ هو معلم صاحب پوه شوم، مننه. ښه نو سړی د طارق دې کارو ته حق حیران شي. بیا دې ولې په طارق باندې زړه ډک دی؟ ځکه که طارق دا هماغه اول ځل نه د معادلې تشریح زده کړی وی نو اوس به بیا نه تشریح کېده او زه به نه ګنګسېدم. حمزه جانه پوښتنه کول عیب نه دی. تا اورېدلی نه دي چې پوښتنه کول عیب نه دی مګر نه پوهېدل عیب دی. تر څو چې ځان پوه نه کړې تر هغې درس ته ادامه مه ورکوئ. هر چیرته مو چې پوښتنه لرله پوښتنه وکړئ او ځان پوه کړئ. ښه نو زده کوونکو اوس تاسو دې ګراف ته متوجه شئ. زده کوونکو دا ګراف د بیلابیلو ګازونو د انقباض فاکتور یعنی زید مساوي کیږي PV پر RT د فشار په نسبت راښیي. په ایډیال ګازونو کې د زید اندازه تل یو وي په داسې حال کې چې د حقیقي ګازونو لکه نایتروجن، هایدروجن او کاربن دای اکساید په مختلفو فشارونو کې د زید اندازه تر یو کم او یا هم ډیریږي چې د مالیکولونو ترمنځ د جاذبې او یا دافعې قواو له امله د ایډیال ګاز د چلند د انحراف ښودونکی دی. ګرانو زده کوونکو فکر کوم چې ستړي شوي به یاستئ. ستاسو د ستړیا د رفع کولو دپاره اوس به یوه لنډه دمه واخلو او بیرته راګرځو. قدرمنو لیدونکو د خپرونې په دې برخه کې لنډه دمه اخلو، بیرته راګرځو، زموږ سره پاتې شئ. قدرمنو لیدونکو بیا هم ستړي مه شئ. د خپرونې دریمه برخه ده. په تیرو برخو کې مو د حقیقي ګازونو او ایډیال ګازونو ترمنځ توپیر او همدارنګه مو د حقیقي ګازونو د معادلې په اړه او د وانډروالز د معادلې په اړه بحث درلود. اوس هم راسره پاتې شئ تر څو نور موضوعات درته وړاندې. اوس هم په یو جدول کې د وانډروالز د معادلې ثابتونه یا A او B چې د هر ګاز لپاره بیل دي ګورو. زده کوونکو دا جدول د یو شمېر حقیقي ګازونو د A او B ثابتونو اندازه راښیي چې د هر ګاز لپاره په تجربوي توګه په لاس راغلي دي. د A ثابت د وانډروالز په معادله کې د مالیکولونو ترمنځ د جاذبې د قوې ښودونکی او د B ثابت د وانډروالز په معادله کې د مالیکولونو ترمنځ د واقعي حجم ښودونکی دی. د بیلګې په ډول د A قیمت د هایدروجن لپاره 0.244 لیټر مربع ضرب د اتموسفیر پر مول مربع او د A قیمت د هلیوم لپاره 0.342 لیټر مربع ضرب د اتموسفیر پر مول مربع دی. د A ثابت واحد لیټر مربع ضرب د اتموسفیر پر مول مربع او د B ثابت واحد لیټر پر مول دی. په یاد ولرئ که د A ثابت قیمت ډیر وي د مالیکولونو د جاذبې قوه ډیریږي او په پایله کې یا د ماده ډیر ژر مایع حالت ځان ته نیسي او د غیر ایډیال ګاز چلند له ځانه ښکاره کوي. همدارنګه هر څومره چې د B ثابت قیمت ډیر وي په دې حالت کې د ګاز مالیکول لوی دی او په پایله کې زیاته فضا اشغالوي. په ایډیال ګازونو کې د مالیکولونو حجم ډیر لږ دی او B صفر د پام لاندې نیول کیږي. معلم صاحب که موږ خپله د ځینو ګازونو لپاره د A او B اندازه وټاکو. آفرین محمد جانه ډیر ښه وړاندیز دی. د خپرونې په دې برخه کې به یو فعالیت ترسره کړو
تاسو سکرین ته پام وکړئ او د دې فعالیت اړین توکي او مواد به په ګډه سره وګورو. د فعالیت موخه: زده کوونکي به د فعالیت تر پایه وکولای شي چې له جدول څخه په ګټې اخیستنې سره د امونیا او هایدروجن ګازونو لپاره د A او B اندازه سره پرتله کړي. د اړتیا وړ مواد او وسایل، سپین چارت او 3 رنګه تشونه. ښه نو زده کوونکو، اوس به زه تاسو ته د دې فعالیت اړوند یو جدول په سکرین باندې وښیم. تاسو به سکرین ته وګورئ او د یادو شوو ګازونو د A او د B اندازه پرتله او وروسته د هغه نه به په استازیتوب سره یو کس راشي او تشریح به یې کړي. ښه نو زده کوونکو، زه به تاسو ته دا وسایل درکړم، تاسو به د خپل کار پیل کړئ. دا واخلئ او فعالیت مو شروع کړئ. ښه نو زده کوونکو، فعالیت مو ترسره کړه، پای ته ورسېده. هو معلم صاحب، خلاص شو. ښه نو اوس نو یو کس راشي او فعالیت تشریح کړئ. معلم صاحب، څنګه چې لیدل کېږي د امونیا د A ثابت قیمت له هایدروجن څخه ډیر دی، نو ویلی شو چې د امونیا د مالیکولونو د جاذبې قوه د هایدروجن په پرتله ډیر دی. په پایله کې امونیا ژر په مایع بدلیږي او غیر ایډیال چلند لري. څنګه چې لیدل کېږي د امونیا د B ثابت قیمت له هایدروجن څخه ډیر دی، نو ویلی شو چې د امونیا د مالیکول اصلي حجم د اندازې او فضا د اشغال په اساس له هایدروجن څخه لوی دی. نو ویلی شو چې د هایدروجن ګاز چلند ایډیال او د امونیا د ګاز چلند غیر ایډیال دی. آفرین محمد جان، له تا او ستا د ټیم نه ډیره مننه چې فعالیت مو ښه ترسره کړه او ښه مو تشریح کړه. ته کولی شې چې په خپل ځای دې کښېنې. معلم صاحب، که کېدای شي د A او B د قیمتونو په نظر کې نیولو سره موږ ته یو بیلګه کار کړئ. سمه ده حمزه جانه، لومړی تاسو پوښتنه په سکرین وګورئ، وروسته د هغې به یې حل کړو. پوښتنه: د 10 ګرامه په اندازه د میتان ګاز د تودوخې په 25 سانتي ګراد درجې کې په 1 لیتره لوښي کې ساتل کیږي. په یاد ګاز باندې وارد شوی فشار د ایډیال ګاز د قانون او وندروالس د معادلې په اساس محاسبه کړئ. یعنی په داسې حال کې چې A مساوي 2.25 لیتر مربع ضرب اتمسفیر پر مول مربع او B مساوي 0.028 لیتر پر مول وي. اوس هم د پوښتنې حل ته پام وکړئ. ښه نو زده کوونکو، د دې پوښتنې د حل لپاره اړتیا ده چې د راکړل شوي میتان اندازه په مول سره بدله کړو. د دې لپاره د N مساوي کوچنی M پر لوی M باندې د دې فرمول نه کار اخلو او د کوچني M او لوی M چې کوم قیمتونه دي دا په دې فرمول کې وضع کوو. د تقسیم او محاسبې وروسته د میتان د مول اندازه معلومیږي چې 0.625 موله ده. ښه نو زده کوونکو، اوس دې برخې ته پام وکړئ. دلته راکړل شوې تودوخه یا حرارت د سانتیګراد 25 درجې دی. غواړو چې دغه د سانتیګراد حرارت یا تودوخه په کالوین باندې بدله کړو. نو اوس به له دې فرمول نه ګټه اخلو چې لویه ټي مساوي کېږي کوچنۍ ټي د سانتیګراد درجه جمع 273.
د قیمت د وضع کولو او د محاسبې وروسته زموږ 25 سانتیګراد درجې په 298 کالوین باندې بدلیږي. ښه نو اوس نور هم مخته ځو او اوس هم د ایډیال ګازونو د فرمول څخه چې پی ضرب د وي مساوي ان آر ټي دی په ګټې اخیستنې سره راکړل شوي قیمتونه لکه د مول قیمتونه، د ګازاتو د عمومي ثابت قیمت، د تودوخې د درجې او د حجم قیمتونه وضع کوو. د محاسبې څخه وروسته د ګاز فشار 15.3 اتموسفیره لاسته راځي. او اوس هم د حقیقي ګازونو د فشار د ترلاسه کولو لپاره د دې معادلې څخه ګټه اخلو. په دې معادله کې د حقیقي ګازونو د فشار د معلومولو لپاره اطراف په وی منفي ان بی باندې تقسیمو او وروسته ای ان مربع پر وی مربع راسته لور ته انتقالوو چې معادله دا شکل ځان ته غوره کوي. پی مساوي کیږي ان آر ټي پر وی منفي ان بی منفي ای ان مربع پر وی مربع. اوس د قیمتونو په وضع کولو سره یعنی د مول قیمت، د ګازونو د عمومي ثابت قیمت، د حرارت د درجې او د حجم د قیمت او د واندروالز د ضریبونو د قیمت په وضع کولو سره او د ساده کولو وروسته یې په نهایي توګه 14.8 اتموسفیره قیمت لاسته راځي. ښه نو زده کوونکو د دې پوښتنې په حل کې کومه ستونزه نه لرئ؟ نه معلم صاحب. ډېره ښه خبره ده چې تاسو ستونزه نه لرئ. نو راځئ چې د نن ورځې د زده کړې پایلې په ګډه وګورو. د زده کړې پایلې. زده کوونکو زده کړل چې حقیقي ګاز هغه ګاز ته ویل کیږي چې چلن یې د ایډیال ګاز په څیر نه وي او د بایل ماریوت، چارلز او ګیلوسک له قوانینو څخه پیروي نه کوي. حقیقي ګازونه هغه ګازونه دي چې د ګاز د ذرې حجم د ګاز د ذرو ترمنځ د جاذبې او دافعې قوه په نظر کې نیول کیږي. حقیقي ګازونه د ایډیال ګازونو د حالت له معادلې پی ضرب وي مساوي ان آر ټي پیروي نه کوي. ګازونه په کمه تودوخه او لوړ فشار کې د حقیقي ګازونو چلن ښکاره کوي. د ایډیال ګازونو د انقباض فاکتور زائد مساوي 1 دی په داسې حال کې چې د حقیقي ګازونو لپاره یې اندازه زائد لوی له 1 یا زائد کوچنی له 1 وي. ایډیال ګازونه هغه ګازونه دي چې د ټکر په وخت کې یې د ذرو ترمنځ د جاذبې او دافعې او همدارنګه د ګاز د ذرو حجم په پام کې نه نیول کیږي او یوازې له پی ضرب وي مساوي ان آر ټي معادلې څخه پیروي کوي. واندروالز په 1893 میلادي کال کې د حقیقي ګازونو د حالت معادله پی جمع ان مربع پر وی مربع وی منفي ان بی مساوي ان آر ټي د یو مول حقیقي ګاز لپاره د ذرو د واقعي حجم او د بین المالیکولي قواو د اغیز لپاره وړاندیز کړه. قدرمنو لیدونکو دا وه زموږ اوسنۍ خپرونه. تر بیا مو په لوی خدای سپارم. ښې چارې.